السلام على الله من عباده. السلام على فلان وفلان. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا السلام على الله فإن الله هو السلام، ولكن قولوا التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. فإنكم إذا قلتم أصحاب كل عبد في السماء وبين السماء والأرض أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم يتخير من الدعاء أعجبه إليه فيدعو. اسماء الله الحسنى تذکرہ شروع. تیر دو جمعوں کے مونږ دا القدوس ذکر کړو، نن با ذکر کو دا السلام. سلام، السلامت، سلامتیا، حفاظت، روغواله، د عیب نه پاکېدل، نقصان نه پاکېدل، کمزوروں نه پاکېدل، په دې مفاهیمو کې سلام استعمالی. امام راغب اصفهانی رحمه الله لیکلی دی چې سلام هغه ذات دی چې هغه د هر عیب نه منزه دی او پاک دی. هغه چاته محتاج نه دی په سلامتیا کې، بلکې هغه نور الله سلامتیا ورکوونکی دی. د سلامتیا تعلق هغه وایي کله ظاهر سره لکه سورۃ البقرہ کې قرآن مجید فرمائی مسلمۃ لا شیۃ فیہا. دا سلامتیا د عیبونو نه ظاهر کې ده، او کله د سلامتیا تعلق باطن سره وي. مثلا غنا آیتونه پیش کړي دي، یو آیت دا پیش کړی دی الا من اتى الله بقلب سلیم، یعنی د سلم یا د سلامتیا تعلق ظاهر او باطن دواړو سره دی. دا سلام اشتقاق هغه هم د دغې سلامتیا د لفظ نه شوی دی. قرآن مجید کې سورۃ الحشر کې د الله اسماء چې کوم ځای ذکر کېږي، هلته کې السلام، المؤمن، المهیمن الفاظ ته دی. کم حدیث چې ما ویلی دی پای کې هم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د فرمان کې دا وینا ده چې سلام د الله نوم دی. السلام هو الله. او شان ورود دی دا تحیات لله والصلوات والطیبات، چې دا انسانان په منځونو کې کله وایي د دې شان ورود سره. کم خلق چې خبره کوي چې الله ته دا وویل او الله دا وویل معراج په شپه باندې، هغې لپاره دلیل د پیش کولو ضرورت دی. بعضې خبرې شهرت هم وي، لیکن د هغې یا بنیاد نه یا بالکل کمزوري. دا کم تشهد چې ویل کېږي د دې شان ورود، یعنی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا ارشاد کله فرمایلو، دا شان ورود دی کې خیخ اوای رستو. سلامتیا حفاظت ته وی، صحیح سالم کېدو ته وی. قرآن مجید پائے کې د الله رب العزت د نوم السلام نه علاوه سلام نور په مختلفو معانی استعمالی.
کله خدای چې دوه کسان یو بل سره مخامخ شي نو السلام علیکم وی. قرآن مجید غنو ځایونو کې سلام د تحیې په معنی استعمال کړی دی. کور ته چې داخل شي فسلموا علی انفسکم، دغه سلام التحیه دی، یو بل ته السلام علیکم وایي. کله سلام د دعای لکه سلام علی نوح فی العالمین، سلام د دعا او سلام د تحیه کې فرقی. هغه دای چې سلام د تحیه جواب غواړي. یو سړی السلام علیکم وی نو دا سلام التحیه دی، دا جواب غواړي. وعلیکم السلام ویل پکار دی چې سړی وی، واجب دی. او سلام د دعا جواب نه غواړي، یعنی چې کله سلام استعمال شي دعا په معنا باندې نو بیا دا جواب نه غواړي. لکه سلام علی نوح فی العالمین، په نوح دی په دواړو جهانو کې سلامتی آئی، دا دعا ده. سلام د دعا جواب نه غواړي. مړی ته چې کوم سلام کولی شي السلام علیکم یا اهل القبور انتم سلفنا ونحن بالاثر وانا ان شاء الله بكم لاحقون، تو دا کم سلام دے. احناف محدثین لکی دا سلام دعا لا سلام تحیت، دا دعا سلام دے. د دین خامخا دا نتیجو باسل چمڑی اوری دا دلیل غواړي. سلام د دعا لپاره جواب نه دی ضروری. مرقات کې مولا علی قاری رحمه الله د فقه اکثر و بیشتر کتابونو لیکلي دي چې دا سلام دعا لا سلام تحیه. بعض خلق نه پوهېږي نو هغه السلام علیکم وایي نو بیا وایي جواب ملو نه شو نو ځان ته په خپله بیا وایي وعلیکم السلام. دا بیچارهګان نه پوهېږي، پوهول پکار دي چې دا سلام دلته کې د دعا په معنی باندې دی، دا جواب نه غواړي. دې ځای نه موږ په مانځه کې وایو السلام علیک ایها النبی ورحمت الله وبرکاتہ. نو ستا څه خیال دی د لرې نم رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر اوري او نه اوري، لیکن ولې خطاب دی هغه سره په دې وجه دی چې دا سلام د دعا دی، سلام د تحیې نه دی. یا خو سړی جنگ کوي نو د جنگ خو زمونږ طاقت نشته، یو سړی ځان پوهوي نو موږ به انشاءالله حتی الوسع پوهیو. سلام د دعا دی. کله هم دغه سلام لفظ وي لیکن د هغې مطلب نه دعایي او نه تحیې، بلکې هغې ته سلام د متارکت وي، د جدای. لکه ابراهیم علیه السلام د خپل پلار نه چې جدا کیږي نا ورته وایي سلام علیک ساستغفر لک ربی انه کان بی حفیا. مفسرین عمومی طور دلته کې لیکي سلام تودیعن لا سلام دعائن. مفسرینو وړو وړو جملو کې ډېر علم پروت دی. او دې آیت کریمه لاندې که د ابوبکر جساس رازی حنفی کتاب وکتی شي احکام القرآن نا په دې ډېر زبردست کلام کړی دی دی چې دا سلام د تودیع دی د جدای. دا مطلب نه دی چې هغه دعا کوي چې تا باندې د الله سلامتی آئی، نه دا نه تحیه ده نه دعا ده بلکې دا تودیع ده. بس ستانه لاړم سلام علیک. کله د سلام دا لفظ استعمالیږي د القول السالم د روغې وینا په معنی باندې.
قرآن مجید کی سورۃ الفرقان کے د نیکانو بندگانو یو صفت خودلې ده اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. کله چې دی سره جاهل خلق نادان خلق خبرې کوي تو دی ورته وایي سلاما. عام خلق د دې دا مطلب اخلي چې د بیوقوفانو سره دی خله نه ګډي. د علاقو کې عمومي طور د دې معنی دا کولی شي کدا معنی واغستی شي نو بیا د قرن اول او بالخصوص د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غر ویه خو جاهلانو سره دا نه وه چا وته تو بلکې جاهلانو د پویولو کوشش وکړو. یو سړی ناپوه دی نادان دی نو ته به څه کوې د هغه نه وځې ستا نه جدا یم که نه د هغه د پویولو کوشش به کولی شي. بای سړی هغه د پویولو کوشش کوي خو په دروغو کوي دروغجنې قصې کوي دروغجن واقعات بیانوي دروغجن دلائل بیانوي د قرآن و حدیث هغه مفهوم بیانوي چا صحابه کرامو نه دی پیش کړی او کوشش یې دا چې دا سړی خاموش کم دا اصل کې دا خلقو د پاره دی کې هدایت څوک خاموش کوما صحیح دلیل سره اپویږه داغه د علم مطابق او داغه د پوهې مطابق دلیل پیش کړه. امام قرطبی دغلته مفصل بحث کړی او بیا لیکلي چې دلته کې القول السالم مراد دی روغه رمټه خبره یو سړی به علم دی هغه ته روغه مختصر خبره وکړه اوس که هغه کې څه نه څه عقل موجود وي نو ستا په خبره به پوه شي او که دومره زیات جاهلي چې پوهېږي ناړو نو بیا تا خپله ذمهداري ادا کړې ده لست علیهم بمسیطر ته د دې کوټوال نه چې د غوږار سړی نیسي او په دې روانه د مفسرینو د اکثریت قول د قرآن مجید د اکثر اصول د دین د دعوت او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عملنا فهمیږي دا چې دلته کې د خاطبهم الجاهلون قالوا سلامانه مراد دا نه دی چې جدایي راشي بلکې دا مراد دی چې د پوهه کړی شي لیکن هغه سره دوکه نشي کولی امي سړی دلیل نه پیژني بې علمه سړی قرآن و حدیث نه واقف نه نو که سړی هغه مسګایډ کړي د یو څیز په ځای ورته بل څیز وښیي او بیچاره په هغې روان شو نو د هغه ګناه به نه وي او چا چې دی بې لارې کړی د هغه ګناه به وي. دا فریضه ده د اهل علمو چې هغه غلطه خبره نه کوي درست خبره دی کوي دلیل سره دی کوي د چا جواب کوي نو هم دلیل سره دی کوي خپله خبره کوي نو هم د دلیل سره کوي دې ته القول السالم وایي. دا صفت مفقود شوی دی خلقو کې دا اوصاف نشته بار کیف دا خود دی لفظ مختلف هغه استعمالات دي کوم چې قرآن مجید کې لیکلي دي یو پاته دی په دې کې هغې ته خیر مقدم وایي خیر په خیر چې ورته موږ وایو مومنان چې تاسو تراشي اے نبی کریم صلی الله علیه وسلم و صحابه کرام مخاطب دي چې ستا مجلس ته مسلمانان مومنان راشي نو ته ورته څه وایه ته ورته سلام وایه سلام دغلته کې سلام د خیرالی ویلو په معنی دی یعنی راتلونکي به السلام علیکم وایي سلام د دعا به وکړي نو اورېدونکي به هغه ته خیر په خیر وکړي او وعلیکم السلام به وایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل کې دا شته دی که بار چې به څوک رال نه سره به خیر په خیر کول فرمایل وی غیر خزایا ولا ندامه ستړي مشه خوار مشه دغه ته وایي خیر مقدم. دا استعمالات د سلام دی قرآن مجید کې خلق د دې یو مفهوم پیژني چې سلام منه بس قرآن کې السلام علیکم وایي
ګڼ مفاهیمي ګڼ مطلبونه وي. قرآن مجید چې سړی ووایي د پوهه سړي نه ووایي نو بیا پوه شي، او چې ناپوهي هغه له خپله نه ورځي نه بل څه پوهېږي. الله ته ولې السلام وایي؟ په دې وجه وایي چې هغه کې هیڅ نقصان نشته دی. هر هغه څیز چې هغې ته څه کمی وایي، کمی څه ته وایي؟ کمی دې ته وایي مثلا سړی دی ښځه ده دی اولاد ته محتاج دی، دا کمی دی. احتیاج دی چاته؟ اولاد. اولاد چې نه کېږي نو هم انسان ته مسله وي، او که اولاد کېږي نو هم ورته مسله وي. هغه مسله دا وي چې دله به خوراک ورکوې، اسکاک به ورکوې، کپړه به ورکوې، تربیت به یې کوې، صحیح تعلیم به ورکوې. نو دواړو صورتو کې احتیاج دی، وجود کې هم عدم وجود کې هم. لیکن اللہ رب العزت لم یتخذ صاحبة ولا ولدا، اللہ د دې رشتو نه پاک دی. د هغه نه ښځه شته دی نه د هغه اولاد شته. الله ته السلام په دې وجه وایي. قرآن مجید کې سورۃ یاسین کې نور ډېر شي ځایونو کې سلام هم په دې معنی استعمالیږي چې ټول مخلوق په خپل حفاظت کې الله ته محتاج دي. اللہ رب العزت لم یلد ولم یولد دے، اس قسم عیب داغه په ذات کې نشته، داغه صفاتو کې هم څه عیب او څه کمزوري نشته. ډېر شی دعاګانې داسې شته دی چې هغې کې موږ د الله رب العزت نوم السلام استعمالو وایو. مثلا فرض مونځ چې وشي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم به هغې پسې ذکر کو، دعا بے کولا اللہم انت السلام، اللہ تو سلامتیا ورکون کے، ومنک السلام، سلامتیا استا طرف نہ دا بل سوک سلامتیا نشی ورکول. اللہم انت السلام ومنک السلام. ورپسې خلق جملے جوړې کړي، هغه وی لګیای وإلیک یرجع السلام، حینا ربنا بالسلام، وادخلنا دارک دار السلام. دا په دې کې د ځان نه جوړې کړي شوي ټوکړې دي. دا حدیث کوم چې زه وایم بنیادي طور دا صحیح مسلم حدیث دی. اللهم انت السلام ومنک السلام تبارکت ذا الجلال والاکرام. تو صحیح مسلم دو روایتونو کې د یا اضافه نشته دی، البتہ یو روایت کې د یا اضافه شته. یا داسې دعا ده چې اللهم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام. دا مسنون دعا ده، مسنون ذکر ده. دا دعا ده او که ذکر ده خلک هر ځای کې بحثونه کوي، په دې هم بحث کړی چې دا خو جي دعا نه ده، دا ذکر ده. کم خلق چې فرض پسې دعا ته بدعت وایي نو هغوی دا دلیل کې پیش کوي چې دا وجې ذکر دی، دې کې دعا نشته. موږ چې کله مشکات المصابیح وې خپل استاد محترم شیخ سید عبدالسلام رحمت الله تعالی علیه نه بچپنه کې هغه موږ پوه کړي په دې چې کله یو ذات کې یو صفت موجودی او ته هغه صفت بار بار وایې د دې څه مطلب وي؟ یو سړی مالدار دی او تا ته معلوم وي چې ډېر سخي دی او ته غریب یې او تا ته ضرورت دی، نو ته خلک هغه سره څه وایي د هغه مخکې ته ډېر ښه سړی یې، سخاوت ستاسو شان دی، ستا پلار او نیکه هغه ډېر سخیان وو. د دې څه مطلب دی جملو چې مال سره راکړه؟ یو بنیادی بحث محدثین دا هم کوي چې آیا ذکر او دعا الگ الگ سیزونه دي که دا یو سیز دی؟ دلته خو عجیبه ده، بس چا یو غلطي وکړله ټول خلک په هغې کې اتباع شروع دي او ښیي خلقو ته جي دا داسې دی دا داسې دی. ما تېر هم یو ځل دا ویلی دي چې فرض پسې دعا بدعت نه ده، البته د ځان نه هغې له یو طریقه جوړول، بیا په هغې طریقه باندې ټینګېدل چې ته التزام وایي دا بدعت دی.
فرض پسې دعا نه بدعت دا غلطي کړې دا اوس آیو شو شا جوړي خلک چا غلطه کې اتباع کوي رواني کدا مطلبی بالفرض نو بیا د هغې احادیثو څه مطلب دی چې پای کې دا لیکلي دي چې ای دعا اسما و افضل کما دعا زیات غوره ده او افضل ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د شپې په آخره کې او د فرض مونځ نه وروستو او محدثین دعا عنوانات لیکي یو عنوان دبر الصلوات قبل السلام ادویم دبر الصلوات بعد السلام دا بدعت نه دی دا زیاتې کوي او جهل ده ما چې کله کتاب لیکه احکام دعا نو پای کې زما چې کومه حصه هغې وه دعا بعد الفرض زه ګورم هغه چټ کوم چې زما استاد محترم لیکلی و ما ته شاید ملو شي پای کې ما ته لیکلي و چې د اعتصام د قول به جواب کوي او دا به ښیي خلقو ته چې التزام څه شی دی او بلا التزام فرض پسې دعا څنګه ده دا بیچاره خو حال یې د هغه سړي دی چاته پوټۍ غوندې څه شی میلو شي که نه کورکمان ورته میلو شي ناوي زه پنساري یم د دومره دین سره به څه کوې یو کتاب لیکلی شوی مردان کې مولانا عبدالعزیز نورستانی الله د هغه عمر کې برکت واچوي د کتاب دی ته وي د پیغمبر مونځ او د هغې تصحیح کړې وه مولانا نجم الله صاحب د مردان دوست دی زمونږ نو پای کې هغې واضح لیکلي وو چې فرض پسې دعا ثابت ده لیکن د ځان نه هغې له څه شکل ورکول نه دي پکار په دې خبره ځان پویول پکار دي دا محض د ابن تیمیه رحمه الله یو قول دی خلق د هغه بل ځای اتباع نه کوي او دې کې روان دي ورپسې او زما یقین دا دی چې د هغه زمانه کې هم څه داسې بدعي دعا وه چې هغې ته بدعت ویلي وو ورنه فرض پسې مطلق دعا ته بدعت نه شي ویلی موږ خبره واضح کړې یم د څو کره دی چې فرض پسې دعا کوئ امام ته که ایسارېږئ که نه ایسارېږئ دغه پابندی نشته امام چې سلام وګرځي بیا هغه ته اختیار دی که کینی او که ځي خر ته کتم اختیار دی که دعا کوي او که نه کوي لیکن فرض پسې دعا مستحب ده او زیاته قبلیدونکې ده کومه دعا چې موږ وایو اللهم انت السلام ومنک السلام دا دعا ده الله ته وایو یا الله ته سلامتیا ورکوونکې سلامتیا ستا طرف نه ده د دې ذکر مقصد څه دی سلمنی ما محفوظ وساتې و داسې بحث دی جګړه په دې باندې کوي خلک دا بې بنیاده نور څه ځای نه میلاویږي دا مسنون څیز ته بدعت ویل شروع شو په دې دعا کې دا اضافه کول کم چې خلک یې چې الیک ارجو السلام حینا ربنا بالسلام ادخلنا دارک دار السلام یا تبارک ته پسې تعالی ته اضافه طویبی لیکلی دی کاشف عن حقائق السنن کې چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په الفاظو کې دا الفاظ نه دي ثابت بلکې دا الفاظ اختلقه القصاص دا بعض واعظینو د ځانه جوړ کړي مرقات کې مولا علی قاری دا اللهم انت السلام لاندې د طویبی دا قول لیکل دی دعاګانو کې یو خو سړی ځان له دعا کوي ضرورت دی کوي دی هر څه چې وایي ایته مسنون نه وایي که خو چې کله مسنون دعا کوي نو بیا پکار دی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم الفاظ خپل کړي شي دوه جملې ما ووایي یو حاجت دا سره چې ما ته د هغې په هغې کې مسنون الفاظ نه دي معلوم بس ټیک ده زه به هغه وکړم هر جبه کې کولی شم الله په هر جبه پوهېږي او یو داسې دعا ده چې هغه ما ته معلومه هم ده په احادیثو کې هم شته دی نو په هغې کې بعد ځان اضافه ګناه
خبرې فیصله دغه ده. نو اللهم انت السلام کې دا اضافه کول دا بدعت دی. کوم حدیث چې ما ویلې د هغې تعلق سلام سره دی او ما ویلي شان ورود سره ده التحیات لله والصلوات والطیبات. هغه د صحیح بخاری د حدیث کې لیکل دی کتاب الاذان باب ما یتخیر من الدعاء بعد التشہد ولیس بواجب، حدیث نمبر 835. عبداللہ بن مسعود فرمائی کله چې مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په مانځه کې بو کې بناستو نو مونږ به ویل السلام علی الله من عباده، سلامتیا دا سلام دے پا اللہ باندے داغ دا بندگانو نا. السلام علی اللہ من عباده تی پسے ویل السلام علی فلان نمونو بغستل سلامتیا دا پفلانی سلامتیا دا پفلانی. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل لا تقولوا السلام علی اللہ، السلام علی اللہ موائے فإن اللہ هو السلام، ځکه چې الله سلامتیا ورکون کې دی ستا وینا ته هغه نه دی محتاج. الله السلام دی، هغه په خپل سلامتیا کې چاته محتاج نه دی بلکې ټول مخلوق هغه ته سلامتیا کې محتاج دی. نو سبا وایو ولكن قولوا التحیات لله والصلوات والطیبات السلام علیک ایها النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. تر دې پورې دا د تشهد ابتدا ده و دې پسې بیا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دا تشهد شو. دا غې نه وروسته بیا انسان دې درود ووایي هغې پسې بیا دعا کولی شي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمائل او بیا ویل چې فإنکم اذا قلتم اصاب كل عبد فی السماء وبین السماء والارض. دا چې دا ووایې نو هر هغه سړی چې د هغه عقیده د لا اله الا الله محمد رسول الله دا نو ستا دعا هغه ته ورسېده کا ژوندی دی او کا مړ دی. په دې بیا بیا یو ځل سوچ وکړئ. زمونږ د عمل کې دا طریقه ده چې یو ځای کې یو لفظ راشي خلک ورته غلط غلط استدلالات کوي. السلام علیک ایها النبی نه خلک استدلال کوي چې جی معلومه شوه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره جی حاضر ناظر ده. کوم ځای نه معلومه شوه جی السلام علیک نه معلومه نه شوه. ته ووایه دا استدلال صحابه وکړی دی، دا تشهد هغې وی که نه وی، دا تحیات هغې وی که نه وی. دا چې بار بار زور اچوم په دې وجه اچوم چې د قرآن او حدیث ته هغه توضیح وکړی شي، هغه تفسیر دې وکړی شي کوم چې صحابه کرام وکړی دی، کوم چې هغې نه دی کړی هغه دین نه دی، دا محض دروغ دی. ته دې نه دا نه ثابتېږي. دلته کې سلام په هغې معنی نه دی په کوم چې داخلي، دلته کې سلام دی اصل کې د دعا په معنی. یعنی زه دعا کوم د الله نه چې سلامتیا دی په نبی کریم صلی الله علیه وسلم، او دعا کوم د الله نه چې سلامتیا دی په هر مومن، په هر صالح باندې، هر مومن باندې. د هغه ته د دعا کوم چې الله رب العزت هغه باندې سلامتیا ولیږي. چې کوم ځای السلام علیکم راځي نه مړی اوري. اوس به تاسو مونځ کوئ، فرض مونځ به کوئ، دواړو غاړو ته به سلام ګرځوئ. ایک به وایم که چې السلام علیکم ورحمت الله، السلام علیکم ورحمت الله. ته د یو بل خبر اورئ، سلام چې ګرځوئ د یو بل ته، یو کس د بل سلام اوري نه اوري. نو سوال دی چې خوا کې ژوندی خوا السلام علیکم نه اوري، مړی څنګه اوري؟ هسې جګړه کې دا هر مونځ کې پنځو وخته چې کله سړی جمع سره مونځ کوي، جماعت کې مونځ کوي، یوازې مونځ کوي، خدای السلام علیکم السلام علیکم دواړو غاړو ته وایي، خدای کوم ځای نه اوري. دې ته غلط ناجایز استدلالات وایي، دا ګناه دی. یو ځای نه یو استدلال صحابه کرامو نه دی کړی، تابعین نه دی کړی، خیر القرون کې یو استدلال نشته، هغه استدلال باطلي. دا طریقه غلط ده، دا د فتنو
بنیاد هم دغه ځای کې دی. نو دې کې حدیث چې ما څه دپاره ویلی و دې دپاره ویلی و چې السلام دا د الله رب العزت نوم دی، وصف دی راغلی سلامتیا ورکوونکی. مؤمنان چې یو بل سره مخامخ شي دي یو بل ته السلام علیکم وایي. د السلام علیکم ویلو کې څه حکمت دی؟ دې کې حکمت دا دی چې ته به زما د لاس د شر نه او زما د ژبې د شر نه محفوظ یې. یو پیغام دی، دا ګپ نه دی چې راګنده اسلام موږ ته یو حکم کړی دی نو موږ د هغه ګپ وګڼو. السلام علیکم مطلب دا دی چې دعا هم دا زه الله نه دعا کوم چې الله تا صحیح سالم محفوظ وساتي. لیکن دا هغه ته یو ښودنه ده چې زما د ژبې نه به ستا بېعزتي نه کېږي او زما لاس چې کوم دی دا هغه به تا پسې نه وهلی کېږي. که سړی صرف په السلام علیکم باندې عمل شروع کړي که نه خو دا ډېر شرارتونه کوم چې معاشره کې دي دا بس خود ختم شي. چې ته خلک د سلام فلسفه وایي حکمت، د سلام بنیادی حکمتونه دوه شو. یو د الله نه دعا کول، بل سړي له دا امید ورکول چې تا ته به زما نه څه شر نه رسېږي. بل مسلمان د خپل شر نه بچ ساتل حدیث کې راځي دا هم صدقه ده. نو بهرکیف د الله نومونو کې السلام دی، دې ته هم لږ سوچ کول پکار دی چې الله څومره زبردست دی، عزیز دی، غالب دی، قهار دی، جبار دی، لیکن د هغې باوجود السلام دی. دا متضاد اوصاف دي. په هر څه قدرت لري لیکن هغه ظلم نه کوي په چا باندې، زیاتې نه کوي بلکې هر چاله دنیا کې یو حفاظت ورکړی دی. نور دنیا خو د ابتلا لپاره ده، کله تکلیف راولي کله مصیبت راولي او جدا خبر ده، لیکن دی الله سلامتیا ورکوونکی. اقول قولی هذا استغفر الله لكم ولسائر المسلمين.